إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد محترم عزتمند مسلمانان ورونو زمونږه موضوع شروع وه په بیان د ځانګړي مسائل د عبادت په دې سلسله کې نن غواړو چې خپلو سامعینو ورونو ته د هغه اسبابو تذکره وکړو چې د کومو اسبابو د وجه نه انسان د عبادت په لذت او خوند باندې پوهیږي، یعنی هغه اسباب هغه چې یو مسلمان او یو مؤمن اختیار کی نو دی د عبادت په لذت او خوند او مزه باندې پوهیږي او دته د عبادت خوند چې دی هغه حاصلیږي. او که دغه اسباب نه وي نو یو بنده به عبادت کوي خو دغه نه به لذت او خوند به نشي اخیستلی، نو عبادت به په شان د عادت باندې بیا اجرا کوي. د الله رب العزت فضل او مهرباني په خپلو بندګانو باندې یوه دا هم ده چې انسان او دا بنده د خپل عبادت نه لذت واخلي او د دې عبادت نه چې دی هغه خوند واخلي. د دې وجه نه الله رب العزت مسلمان کې یو داسې صفت پیدا کوي چې هغه ته صفت د مجاهدې او د سعی او د کوشش ویلی شي، چې د هغه صفت د وجه نه انسان د عبادت نه بیا خوند او مزه اخلي. نو ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم بلال ته ویله، اے بلالا فاس مونږ ته راحت او خوشحالي راکړه په مانځه سره، چې دا مونځ وکړو دا ذمواري ادا کړو نو مونږ ته راحت او خوشحالي نصیب شي. ځکه خوشحالي او راحت نصیب کېدی چې په دې مانځه او په دې عبادت سره رسول الله صلی الله علیه وسلم لذت او خوند اخیستی او په دې صلات او په دې عبادت سره لذت قلبي او سعادت قلبي حاصلیږي. د دې وجنه به نبی صلی الله علیه وسلم د شپې چې بې تنها او یوازې مونځ کوئ نو دا مونځ به ډیر زیات اوږدوئ. دا دلیل دی په دې باندې چې نبی صلی الله علیه وسلم په دې مانځه او په دې عبادت باندې لذت محسوسوئ، سرور محسوسوئ، خوشحالي محسوسوله، ځکه په مانځه کې مناجات د الله رب العزت سره او مانځه کې د الله سره یو قسم خبرې کول وي. د دې وجه نه الله تبارک و تعالی په خپل کتاب قرآن کریم کې فرمایي استعانت او کومک حاصل کوي په صبر کولو سره په وخت د مصائبو کې او په مانځه سره. نو عبادت سره استعانت حاصلیږي، امداد حاصلیږي. الله وایي دا مونځ ډیره غټه خبره نه ده، په عامو خلکو خو په غټه کار وي او غټه ذمواري به وي او غټ عمل به وي، خو خاشعین چې دي په هغو باندې دا غټ نه دي. معاذ ابن جبل رضی الله عنه ته مرګ وخت راغلی و، د مرګ په وخت کې هغه جړاګانې کولې، جړلې. چا ورنه تپوس وکړي چې دا ولې څه سبب دی چې ژاړې؟ زه جړا کوم د هغه تندې ماتولو په رمضان کې او د قیام لیل د جمعې په شپه کې. هغه عبادت پسې چې هغوی جړاګانې کولې، معاذ بن جبل رضی الله عنه دا د دې وجه نه چې هغوی د عبادت نه خوند اخیستی، د عبادت په کولو سره هغوی ته سرور او لذت چې دی هغه حاصلېدی. شیخ الاسلام
ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرمائی پہ دنیا کی جنت تے سوچ دغ جنت داخل نو شو دا آخرت جنت نہ داخلے گی. د دنیا جنت سرے هغه د عباداتو نه خوند او مزه اخیستل دي، د عباداتو نه لذت اخیستل دي، دې ته د دنیا جنت وایي. نو چا چې دنیا کې د عباداتو نه خوند او مزه واخیستل دا به جنت د آخرت ته داخلیږي. ځکه حدیث کې راځي، حدیث د انس رضی الله عنه د وی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل درې صفات چې چا کې وي هغه به د ایمان او د اسلام خوند او حلاوت او لذت چې هغه مونده کی. یو دا دی چې الله او رسول دته محبوب د ماسوا هر څه نه، د پلار نه، مور نه، بچو نه، اولاد نه، دنیا نه، مال نه، هر څه اقرباو نه، د ټولو نه وته الله او رسول محبوب د الله او رسول خبره د ټولو نه مخکې کوي. دویم و ان یحب المرء لا یحب الا لله، محبت د یو انسان سره د یو سړي سره صرف د الله درضا لپاره وي، دنیا سره لچ لپاره نه وي. و ان یکره ان یعود فی الکفر کما یکره ان یلقى فی النار، او بل دا دی اعاده و فسف کفر کی دا دسی بد گنی لکه اور ته غورځېدل چې هغه بد گنی. د کفر سره دومره نفرت او عداوت وي، کفر دومره بد گنی لکه اور ته واپس غورځېدل. نو دا حدیث دلیل دے پدے باندھے چې د ایمان لذت او د عبادت او لذت دا اهم شی دی. دې د پاره اسباب شته، هغه اسباب چې هر سړی اختیار کی او غره کی او ځان کی راولي، نو دا انسان به د عبادت او د ایمان په لذت او خوند باندې پوهیږي. او دغه لذتونه بیا متفاوت دي من حیث الاشخاص بحسب قوة الایمان و ضعفه. د عبادت نه چې خوند اخلي، لذت اخلي، حاصلوي، دا مختلف وي په اعتبار د اشخاصو سره، ځکه اشخاص مختلف وي. او اشخاصو کې صفت د قوت د ایمان او ضعف د ایمان چې دا مختلف وي، چا کې صفت د قوت د ایمان وي، چا کې صفت د ضعف د ایمان وي. نو چا کې چې صفت د قوت د ایمان وي هغه د عبادتونو ډیر لذت او خوند اخلي، او چا کې صفت د ضعف د ایمان وي هغه کم چې دی هغه لذت او خوند اخلي. لکه الله رب العزت فرمایي، الله وایي هغه څوک چې هغه ښایسته عمل وکړي د نارینه او زنانو نه او د مؤمن وي، د ده حیات او زندگی به مزیدار کو، او ده لپاره به بدله ورکو بهترینه په سبب د هغه نه چې کوم د اعمال کړي دي. نو دغه راحت په آخرت کې او دغه تمانیه او سعادت دا انسان په څه حاصلولی شي؟ دا په عبادت د الله حاصلیږي، چې یوازې د الله عبادت وکړي. ځکه الله فرمایي من عامل صالحا، چا چې نیک عمل وکړي، نیک عمل ته څه ویلی شي؟ همدا عبادت نیک عمل دی. کم انسان چې نیک عمل وکړي، عبادت یې وکړي، ده ته به ښایسته زندگی په آخرت کې ورنصیب کیږي. او د کم انسان زړه چې په عبادت پورې متعلق او دوام یې کوي، یا همیشه په دې باندې د الله عبادت کوي او په هغه سره زړه تړلی و، نو ده ته به هغه مزیداره زندگی ملاویږي. ابن قیم رحمه الله فرمایي، الله طرف ته متوجه کېدل، انابت الله ته، رجوع الله ته، او د الله په فیصلو باندې راضي کېدل د هغه شی دی چې په دې سره د انسان زړه ډکېږي د محبت د الله سره. او کله چې د انسان زړه د الله د محبت نه ډک شو، نو دې انسان ته سرور، دې انسان ته خوشحالي، دې انسان ته بدله عاجله چې دی هغه ورکول کېدلی شي، او دې انسان ته چې دی مزیدار زندگی په آخرت کې ورکول کېدلی شي چې هغه سره جنت دی. رڑ بے خوشحالی، راحت او سرور بے دنیا کې هم، زندگی بے مزیدار ای، او آخرت کې بہترین بدلا او حیات او مزه ورکول کی.
او هغه انسان چې داغه د الله سره پر لړکی محبت نه وي، د الله د ذکر نه غافل وي، زړه د الله د محبت نه ډک نه وي، د هغه انسان زندگی په دنیا کې چې داغه تنگ وي، سخت وي. ځکه اعراض د ذکر د الله نه، مخړول د الله د ذکر نه، د هغه سبب دی چې د دې د وجه د انسان په زندگی کې قلق راځي، تنگتیا راځي، ضیقت راځي، سختی راځي. سورة طه کې الله فرمایي ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا ونحشره یوم القیامة اعمى. لہذا هغه اسبابونه پرهیز کول پکار دي چې د کوم اسباب معنی وي د لذت او خوند اخیستل د عبادت نه. هذا واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. د پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زمونږه پاڼه سبسکرایب کړئ، او زمونږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ.